بسم الله الرحمن الرحيم. اسف رور مهون به تاسو ډیر شکریا ادا کو او دلته دا ساو ترانسفارمر لګي د زمو محله کې د جنازګا سره خور جنازګا سره دلته 200 ترانسفارمر دارالعلوم سره تقریبا درې محلي وی لالاباد مو زمو د نیمه محله وجرند د کورونا بایجان دي دا ټول بابا خیرو د کورونا د محبوب الله دي زمو ادری نه خو د ماجد دي کورونو پوري باغه 200 باندې ډیر زیات لوډ او ار ټیم باندې اوسم دی تیر وړي کوم دا درې ځله خراب شو لینک خو به ار په درې مرز به لینک والو وابړي والا به کله به یو ځای کارونه ډیری ای خوارانو نن ډیر تکلیفونه بس دی کی زمونږ یو کشور الله دې دا ډیر قدر کی منډه تړاو د سویل به جان په منډه ټوړو باندې دا ترانسفارمر مونږ ته دلته 100 ترانسفارمر شو دی خلکو لمه درې وړو مالت ول اسانه شو مونږ دې ډیر شکریا ادا کو د بیجان دی دې په خپل وسنه زیات کوشش وکړو او مینت زاری منډه تړې والا او دا ترانسفارمر دل تړړو دی محلو ل درې واړو لا دې ټولو لا د دې ټولو درې واړو محلو طرف نه مونږ دې شکریا ادا کو چې دې دا دومره غټ کاوي شو او دې دا مسلې حل کن ان شاء الله را روان اوړي چې راجینو دې لبدا تکلیفونه ني نه به دا ټریپینګ وي او نه به دا ترانسفارمر خراب دی لینکونه به وږي دې لبدې په سهولت شي مونږ ډیره شکریا ادا کو دې مننه السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اسف اروره ډیره مهرباني چې تاسو راغی تا دومره خپل قیمتي وخت مو ضایع کو تاسې کال د دې ترانسفارمر پسې مونږ د دوه کالونو کوشش کولو ولې چې په دې ترانسفارمر باندې تقریبا ډیر کورونه پکې درې راتله نو د دې مونږ ډیر کوشش کولو اخر دا نن دا ورځ داسې راغه چې نو د مالی ټول ته ډیر سهولت شو اول ګور دا قبرستانه پورې دا قبرستانه داسې هغه سکول نه هغه اړخته ده لا لا بعد ټول ارس ټول علاقه وپی نو اوس الله پاک ډیر فضل وکړو بس دې خلکو لپاره فایده شوه زموږ د ټولو مالت لپاره دا یوازې زموږ ځان لپاره دا ترانسفارمر نه دی کړی مونږ د ټول مالت لپاره کړی چې دا زموږ رونه دي او د دې رونو ټولو فایده راشي نو په دې کې مونږ دوه پوله مو لګولو ترانسفارمر مو لګولو دا مونږ په خپل کوشش باندې مونږ د چانه څه غواړو راغواړو نه دا شفیق روړ دی دا مونږ سره په دې کې منډه تړه هر قسمه منډه تړه واله او الله دې ټول عزت وکړي الله مستحق تاسو خدای خوشاله ساته بسم الله الرحمن الرحیم رواني خبره سي بي تاسو راغلي او دا زموږ د دې محلي د پرړي غټ کارو شو د خیر دي اسو کې راس مامور ولګیدو او دا ټول چا پیرا علاقې د پارا د خیره دا خو سویل دي موږ ټول خبره شي دین په مینس باسي او ستاسو نو ټول د پارا ډیر ښه کار شو لکه دا خبره بجلی ټیک ته کمی و ډیره کمی و لګ نه خبره چې حالانکه مهرباني کسی بھائی ٹٹول سا سو دا خیر جی.